نغمو چلی درزی کاسه ناشته یا د خار در باپونو دکاندارا د نغمو چلی درزی کاسه ناشته یا د خار در باپونو دکاندارا او زه باغیم د تقلید د دایره نه زه باغیم د تقلید د دایره نه ته زما په سوریو درګه چینارا زه باغیم د تقلید د دایره نه ته زما په سوریو درګه چینارا د غزل یو دوه درې شعرونه نور وایم د جانان حسن لا مثال روړو د جانان حسن لا مثال روړو مونږ تازه په تازه خیال روړو د جانان حسن لا مثال روړو مونږه تازه په تازه خیال روړو او سیلې ته وایا لک خیال ساته سیلې ته وایا لک خیال ساته مونږ په لکو کې مشال روړو سیلې ته وایا لک خیال ساته مونږه په لکو کې مشال روړو دلته د یو د بل احساس نشته دلته د یو د بل احساس نشته بس خو چې راشنو جنجال روړو یعنی بس ټیک دا چې پښتون یو شي یعنی بس ټیک دا چې پښتون یو شي یعنی جادو به د بنګال روړو یعنی بس ټیک دا چې پښتون یو شي یعنی جادو به د بنګال روړو په خپل مسلک تی وی که خیر غواړي دله بدل ته درم سال روړو په خپل مسلک تی وی که خیر غواړي دله بدل ته درم سال روړو تاسو کوی د جنازې تابیا منګ نن بیا یو نیوال روړو تاسو کوی د جنازې تابیا منګ نن بیا یو نیوال روړو او د دوی چې تاب د اورېدو نشته د دوی چې تاب د اورېدو نشته نه نو بیا څه کوو چې سوال روړو د دوی چې تاب د اورېدو نشته نه نو بیا څه کوو چې سوال روړو او هغه که امن له دلیل غواړي نو چې سندره د اقبال روړو په کور کې به دې کېږدمه سنبال به دې ساتم اے زړه کستا رضا وی نو لک خیال بد ساتم تزی خونا دزان سرا موڑ نشانے تصویر او لونگین گتما رومال بد ساتم او خی نخکاری دو وقت نے زوال وی را دے تندی نو تر کم پورے ڈال بد ساتم خی نخکاری دو وقت نے زوال وی را دے تندیا نو تر کم پورے ڈال بد ساتم او سنگار نہ خودے نہ ساتم سنگر نہ بجوڑم سنگار نہ خود نہ ساتم سنگر نہ بجوڑم تو پکد ملگری پہ مثال پہ دے ساتم سنگار نہ خود نہ ساتم سنگر نہ بجوڑم تو پکا د ملگری پہ مثال پہ دے ساتم او زما سرکش سرا سب بے زائی دی شندم پختونی ما د اقل نہ کنگال پہ دے ساتم زما سرکش سرا سب زایا دی شندم پختون یما دا اقل نا کنگال بدی ساتم او جنگلی تم وی چورانوی دی یو سڑے جنگلی تم وی چورانوی دی یو سڑے چور بدی ساتم اک دیوال بدی ساتم جنگلی تم وی چورانوی دی یو سڑے چور بدی ساتم اک دیوال بدی ساتم وی انکار تا خو میں ہم نر اجوری کی کنخلا اقبالا خوبتم دو وصال بدی ساتم